أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين. صدق الله العظيم. سورة الأنبياء واللسم سفارة 87 نمبر آيات. وظنون إذ ذهب مغاضبا. ظنون أو صاحب الحوت يونس عليه السلام توي ذنون او صاحب الحوت كب والا حضرت يونس عليه السلام دا الله پاک دا فیصلے مطابق دا کب گیڑے طرح سے دلیو دا دغه واقعې په وجه باندې یونس علیه السلام ته صاحب الحوت او ذنون وی. د یونس علیه السلام واقعه داسې ده چې په عراق کې موسل یو علاقه ده او پاغه کې یو کلی دی نینوا ورته وی. دغه نینوا مقام ته الله پاک د هدایت د پاره یونس علیه السلام ولیږه. دغه خلکو ته د ایمان او د عمل صالح دعوت یې ورکړه خو دې خلکو سرکشي وکړله او د یونس علیه السلام خبره ونه منله. سو وخت پورې وعظ نصیحت وشو اخر کې یونس علیه السلام ناراضه شو او د دغې کلي نه ووته. دې خلکو ته وې درې ورځې کې په تاسو باندې عذاب راشي. د عذاب دمکی ورکړله نو په درېمه ورځ باندې یونس علیه السلام د دې کلي نه ووت. بعض روایاتو نه معلومیږي چې د عذاب بعضې علامې د قوم ولیدلې. توره اوریز د کورونو چتونو ته راغلله. نو دا قوم ویرېده او یونس علیه السلام یې کته چې یونس علیه السلام به کوم ځای چې د هغه په لاس موږ توبه وباسو. چې یونس علیه السلام یې بیا نه مونده نو ځنګل ته ټول قوم ووته.
ځان سره ساروی م اوستل خپل ماشومان م اوستل او ساروی د بچو نه جدا کړل هغه ساروم چغې والې بچو یې هم چغې والې دوی هم چغې والې د دوی بچو هم چغې والې ټول قوم یو شان ته جړا او فریاد شروع کړ او د الله پاک نه معافي غوښتله پس صدق باندې توبه اوستله او الله د دوی توبه قبول کړله او د عذاب علامې لرې شولې یونس علیه السلام په دې انتظار کو چې په درېمه ورځ په دې قوم عذاب راځي او تباه کېږي ورته پته ولګې چې عذاب رانغې قوم صحیح سالم بچ شو نو ده سره دا فکر شو چې اس نه دا قوم ما دروغجن اوګڼي او په دې قوم کې یو رسم و چې کم سړی به دوی ته دروغجن ښکاره شو ابه قتلو نو یونس علیه السلام سره د ځان د مرګ خطره پیښه شوله نو دې قوم ته واپس رانغې او د دغه ځای نه هجرت وکړه د دریاب غاړې ته چې ورسېده یو کشتی کې کېناسته اتفاقا دغه کشتی د اوبو په چپه کې ګیره شوله گرداب کې ګیره وه خطره وه چې ډوبه شي نو ایمانګي وویل چې په کشتی کې وزن زیات دی نو که یو کس په خپله خوښه باندې د بیړۍ نه کوشي نو نوره بیړۍ د ډوبېدو نه بچ کېږي او که یو کس هم نه کوزېږي نو ټول کشتی والا ډوبېږي نو یونس علیه السلام دې له ټولو نه رستو دې کشتی ته راختلې وې زه رستی یم زه به سیند ته ودانګم نور کسان خو مخکې راغلي د هغوی حق داره چې مخکې دې وي ناستې وي او زه پکې زیاتي یم زه به سیند ته ودانګم وی ته کېنه ته ښه سړی بیا قرآندازي وشوله او درې ځله قرآندازۍ کې د یونس علیه السلام نوم راغی فصاهم فكان من المضحضين یاد دې کشته والو یو مفروزه وا وې زما دې کشته کې د مولا د اجازت نه بغیر را تختیدل غلام چې کینی نو دا کشته ډوبېږي نو که څوک دا شي وي چې غلام وي او د مولا د اجازت نه بغیر را تختیدلی و کشتی که ناسی ناکوشه یونس علیه السلام خیالو که چه دوم زیما زکا چه دغه نینوا مقام نظرات لنو ما تا خدای نو ویلی چه تلار شا نو زب دا وحی انتظار میو نکو را غلی ما نو دا بوم زیما قرآن داده کتری درا دا یونس علیه السلام نوم راغی او آخر زیاتی کپڑی لرکللی او بیا سینته او دنگل دغه وخت کې الله پاک یو کب ته حکم کړی وی د کشتی خوا ته راشه وی دغه کب ډیر په تیزی باندې د دې کشتی خوا ته راورسېده او څنګه چې یونس علیه السلام د کشتی نه سیند ته ودنګل دې کب ورته خوله وازه نیولې وه روغ یې تیر کړو الله پاک دې کب ته هدایات ورکړل چې د یونس علیه السلام غوښې ته نقصان به نه رسې اډوکي ته به نقصان نه رسې دا ستا خوراک نه دی چې ته به هضم کې د ستا په ګېډه کې یو څو ورځې مهمان دی نو یونس علیه السلام د خپل قوم نه را روان شوی دی خو د وحی انتظار یې ونه کړ چې الله ورته حکم کړی چې دې ځای نه لاړ شه بیا به تللی و نو دا انتظار یې نه دی کړی دا خبره د الله ناخوښه شوه
او ګناګار نه دی زکه چې الله خو ته نو ویل چې بالکل بده دې نه نزی منه کړې خو نو خو شان د پیغمبر ډیر اوچت وی دل پکارو چې د انتظار کړی وی نو د انتظار نه لري کړی او را روان شنو دا خبره د الله ناخوخه شولا دا کار بهترو خو بهترین نو بهترین دا و چې د وحی انتظار کړو نو په بهترین عمل او نکه او په بهتر عمل کړی نو په دې ولا الله زور نه ورکړلا دا کپ پګېډه کې بندیوان کو نو دا کپ پګېډه کې قید دی او د دریاب مخلوق چې کم ذکر کوي نو دی اوري دغه وخت کې دی د دې قوم نه چې راته نو ذهبه مغاضبا دی ډک د غصې نه تلی و نو دا غصه د څه وه د خپل قوم ته غصه و چې تاسو د الله حکم ولې نه منې نو مغاضبا لربه دی د خپل رب د پاره دی قوم ته غصه و او د رب د رضا د پاره کافر قوم ته غصه دا خاص علامه د ایمان ده نو دې چې را روانېده فظن ان لن نقدر علیه د ګمان دا وکړه چې په دې خبره الله په ما تنګ شیا نه راولي نو یونس علیه السلام دا یو قیاس او اجتهاد کړی دی او را روان شوی دی بیا د دریاب په منځ کې چې دی روان دی یو خوا د شپې تیاره ده یو خوا د دریاب تیاره ده بل خوا د کب د ګیډې تیاره ده په ډیرو تیارو کې بند دی نو دقه وخت کې ذکر شروع کړو ولا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين دا ذکر شروع کړه الله فرمایي کچره یونس علیه السلام دا ذکر نه وکړي د قیامت دروازه پورې د کب د ګېډې نه به مریست نو د کب ګېډه بل د قبر او ذکر یو کړه نو د دې ذکر په وجه باندې الله د دې تکلیف نه بچک وكذلك ننجي المؤمنين هم دارن الله فرمای من نجات ورکو مؤمنانو تا دا هر مصیبت نا نجات الله ورکی کم بنده چه پسدق و پا اخلاص الله طرف تا متوجه شی پناه و غواری الله پناه ورکی زمان پیغمبر علیه السلام فرمای دا ذنون اغا دعا چې دا کپ په ګېډه کې کړې وه هغه دا ده چې لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين یو مسلمان که د خپل جایز مقصد دپاره دا وظیفه شروع کړي نو الله پاک به دغه جایز شرعي مقصد به الله پوره کړي شرعي حاجتونه که غواړی نو په دې الله پوره کړي نو طریقه دا ده چه ما اسفتن مانزن رستو که نا او ایک هزار کرتے ہوئے چه لا الہ الا انت سبحانکا انی کنت من الظالمین ذر کرتے ہوئے مخ کے رستو سلسل زل درود ہوئے او بیا شرعی حاجت اغوارا شرعی حاجت بلی پورشی جائز شرعی مقصد پدے بانی پورا کی گی ادھا ناجائز دا پاردا وزیفے مکوا وَظَنُّونِ اِذْ ذَهَبَ مُغَاضِبًا یاد کد یونس علیہ السلام حال ظنون کب والا سوک یونس علیہ السلام اِذْ ذَهَبَ مُغَاضِبًا فَكَمْ وَقِّ چِ دِي لَارَدَ دِي كَلِينَ مُغَاضِبًا فَغُسَكِ فَظَنَّ أَلَّا نَقْدِرَ عَلَيْهِ پس د خیال او ګمان او چې موږ به په دې باندې تنگ شیا نه راولو په دې خبره په تنگ شیا باندې نه راولو فنادا فی الظلمات
نو پا دی تیارو که دنن دا آواز اوکو اللہ تا فنادا آواز اوکو دا دریاب تیارو او دا کب دا گیڑ تیارو او شب تاریک دا تورش پی پا تیارو کی فنادا فی الظلمات نو آواز اوکو پا تیارو کی اللہ الہ الا انت سبحانکا چی نشتر لائق دا عبادت بغیر دا اللہ نا لا الہ نشتر لائق دا عبادت الا انت مگر تیے ستان غیر بل معبود نشتا سبحانکا پاکی دا تالرا انی کنت من الظالمین بے شک ازو دا زیادی کون کن امپق پلزان چی دا حکم انتظار میں ندے کرے یا اللہ خطا میں معاف کی مانا اجتہادی غلطی شوی دا ما معاف کی اللہ معاف کو فاستجبنا له پس منگ دا دعا قبول اکللا ونجیناه من الغم منگ نجات ور کدتا دا دے تکلیف نا دا غم نا دا دے غم نا دے ساڑو بینا اللہ وی ما اوستو وکذالک ننجی المؤمنین ام دارنگ منگ نجات ورکو مومنانو تا وزکریہ اذ نادا ربہو رب لا تذرنی فردا وانت خیر الوارثین بی بی مریم دا بیت المقدس دا متولی عمران لروا مور منخت کروا چه زما کم بچه پیدا شو بیت المقدس خدمت لوقف جنه پیدا شولا بیت المقدس تے راوستلا او خادمانو لیوار کلا پا خادمانو کی زکریہ علیہ السلام همو اغوی المال راکے زکر چه دے ترور زمانی کاکی دا پا قرآن دازے باندے زکریہ علیہ السلام تا ملو شلا اغخپل عبادت خانہ کی اخوا او دا بہر نے ورج رندہ کڑیو او چکل اغد اخپل عبادت نفارق شو او ورغی نو دا بی بی مریم سرا بے موسما می وجاد پراتو وی یا مریم انا لکہ حاضا اے بی بی مریم دا می وجاد دا بے موسما دا کمی ناغو تی من عند اللہ دا اللہ دا طرفا دا غزے کے زکریہ علیہ السلام اللہ تا سوالو کو چی دی بی بی مریم لا بے موسم میوے ورکے نو پا مام موسم ختم شوی دے تیر شوی دے بے موسم میوہ مال امراکا زمام یو شریعی حاجت تے او غدا چی زوی غوارم بس زوی دا لراکا ما یواز مپری دا زما وارثان نشتا چه کار دا نبوت زمان رست اوچلی دا سوکشتنا چه زمان رست کار دا نبوت اوچلی نمال یو وارث راکا چه اغد دین کار چلی اللہ سوال قبول کو وزکریہ اذنا دا ربہو یاد کا واقعات و حالات دا زکریہ علیہ السلام اذ نادا ربہو کم وقت چی دخپل رب تا آوازو کو رب لا تذرنی فردا پروردگار ما یواز مپریگ دے بے اولادیم زمان رست اولاد را لراکا چی زمان رست اولاد میوی دینی خدمات بکی رب لا تذرنی فردا رب ما یواز مپریک دا وانت خیر الوارثین تو در طولو نا بہترین وارثی فاستجبنا له پس منگ دا دعا قبول اکللا ووہبنا له یحیاء منگ ور او بخدت یحیاء علیہ السلام زوی واصلحنا له زوجا منگ درست اکللا دا در پارا بی بی دا دا چی شند و بوڑے و اغی کم صلاحیت پیدا کچھ بچی راوڑی
ووهبنا له يحيى منور أبخ زكريا عليه السلام تبچي يحيى عليه السلام وأصلحنا إصلاح مكر له ددد پارا زوجه ددد بيبي دبي بي حالتهم درست کرل نداغي بچي پيدا شو دا ولادت قابل شلا. إنهم كانوا يسارعون في الخيرات بے شک دا مخکی چیزونا ذکر شو پیغمبران وغیرہ یسارعون فی الخیرات دا یوبل نمخکی کی دل دنے کے پکارونو کی یسارعون یوبل نمخکی کی دل منڈے والا منڈے نمراد احتمام کول فی الخیرات دنے کو پکارونو کی ویدعوننا رغبا ورہبا دیبا منگ بللو دیبا من تا آواز کو رغبا پا توقع او پا امید سرا و رهبا او پا یر سرا اللہ نے چه سوال کے نو دا رحمت امید ساتا او دا غزب نے یرے گا الایمان بین الخوف و رجا ہم با خوف کے ہم با امید کے نو دا خوف او دا امید تر منز منز ایمان دی وَيَدْعُونَنَا رَغَبًا وَرَهَبًا دوی با منگ بللو رغبًا پا مینو پا توقعو بانده وَرَهَبًا پا يَرَبَانده وَكَانُوا لَنَا خَاشِعِينَ دوی زمانگنا يريدون كو عاجزي كون كو خاشعين خشو عاجزي كولوان نا اللہ نبا اوم يرکے او ام باتنا توقع کے امید بکے دا اللہ با محبوبم یہ او اللہ بستا محبوبم وی تا دا اللہ سر محبت کوا اللہ بستا سر محبت کی والتی احسنت فرجها فنفخنا فيها من روحنا دے آیات کے اس دا بی بی مریم او دا عیسیٰ علیہ السلام حال ذکر کی یاد کا واقعات و حالات التي دا اغی بی بی احسنت فرجها چراغی دا خپل شرمگاہ حفاظت کرلو احسنت محفوظ و قابو ساتلو فرجها خپل شرمگاہ دا حلال او حرام دوارو طریقون ازان بچ ساتلو نوا د شوی وا او نه چته بدکار کړو فنفخنا فیها من روحنا پس من پوکی اوه فیها پدې کې من روحنا د خپل روحنا عیسی علیہ السلام تا روح الله وی روح الله نو الله پاک جبرائیل علیہ السلام تا حکم اکو وی پوکے اوا پوکے پا گریوان ورغے یا پا لستونی ورغے او دا غین پس دا عیسیٰ علیہ السلام حمل شروع شو وجعلناها وابنها آیتا للعالمین وجعلناها من دا بی بی مریم اگر زولا وابنها او دا دی زویل رم منگ اگر دو آیتا یو نشانی للعالمین دا تمام مخلوقات دا پارا بغیر دا پلارا لما شم پیدا که دل دا اللہ دا قدرت یو عظیم نشانی دا پا تمام عالم کی بس دا یو نشانی خاص دا چه بغیر دا پلارا اللہ عیسیٰ علیہ السلام پیدا کردی وجعلناها وابنها آية للعالمين من اغرزو لبي بمريم وزوي دا اغي آية يو نشاني للعالمين دا تمام مخلوق دا پار يو نمونا ان هذه امتكم امة واحدة اللام يو دي دين اسلام دا طول يو دي
دا تمامو پیغمبرانو اصول یو دی نو بیا تا اختلاف پکې د سکیتم یو شا ان هذه امتكم اي خلق بشك داستاس الدين دي امه واحده يو دين وانا ربكم فاعبدون او استاس ربي ما فاعبدون نقص ما عبادت اوكي وتقطعوا امرهم بينهم تكلي تكلي كدوي كار الدين خبل بينهم فخبل منزكي کم د اصولو په اعتبار چې یو دین ورکړې شو هغه کې اختلافات پیدا ک ټوکړې ټوکړې ک وتقطعوا امرهم دوی ټوکړې ټوکړې ک کار د دین خپل بینهم په خپل منځ کې کلن الینا راجعون کلن هر یو الینا راجعون من ته واپس راتلونکي دي فمن يعمل من الصالحات بس اغسوك عملو كده نيكي ده شرع قانون مطابق صحيح عملو كي وهو مؤمنا قداس حال كي جدي ايمان دار هم وي پا الله ايمان وي فلا كفران لسعيه نو ده سعي و ده کوشش ناشكري بنكيگي فلا كفرانا پس نا قدری و نا شکری بنے کی گی لسائی ہی دد دا کوشش وَإِنَّا لَهُ كَاتِبُونَ بے شک منگ دد دا عمل لکن کیو سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين.